પાકિસ્તાને કોઈ દેહી લેશે રોક જોડ બાય સહત જામા કે દિલ તમ સરા સ્ટ્રોંગ હોલ લસમ લેવલ દે વાડમ ચદા ખતમ કરમ પખ ઓ પાસાન તરીકા બાને તાસો ગોરે ઓ ફન દે વખલે દા હર સલમ ખે જમંગ ચેનલ સબસ્ક્રાઇબ કરે દા ખાન તલાશ કરો દે દો લાઈક ઓ બેલ બટન દા સર ઓ હે મનના રાઝે વિડિયો ગોર દલતા યો ઝે મે યોરાઈટ તે ઓ બલ ચદે સલાહુદ્દીન દે ઓ સુલતાન દે دلتا او مستقيما دي جوړ نه یو دنه ختمه او صلاح الدين تي ختمه او راځي گیم وګوري تاسو چل تر یاد کړئ گیم سٹارټ کی اتوماتیک بخپل گیم سلو کړئ چې سلوم کړو دلتا به بس خپل سامان تاسو واچو لاندې راکته شي کور نه راوخه کور چې راوخه ست ډایرکټ به د صلاح الدين د کور څخه راوځي چیرته چې دا خپل د فوجیان کوټه شي دلتا ورته خپل د فوجیان کوټه واچوي چې وام چوالا بس مخ کې کوټه به واچوي خوراک ته کوټه ما چوله دا به پی فل کړه چلوم کړه دلته یو دوه دانې سبسکرایب به واچوي او خپل اوبانه به رخصت کړي چې خپل ستاسو کسان زیات شي ګیم به دې سره مستقیما تیز کړئ تر څو تاسو خپل سامان ورسیږي او فوج واخلئ ډایرکټ به خپل فوج واخلئ او سستر سره ډایرکټ بخپل ډوډۍ پکما کې خو ان ته دغه واچو دا مکړه بس ډایرکټ باټه کو کړ اټک مو کو یو څو دنه غشو را واخلې نن دا بیره وړي سلطان زه درو په راکه ماټه کوي او ولګ باندې الله واسه واخله دي ځان به یو ټریو کو که ختم شو ختم شو که ختم نشو نو تیر به شو کې او ختم نه کړ تلتان خدفاع وکړه دي زه خپل فوجانو کوټه دوره نه کړم بیرته دی راوړم دغه ځای ته دا سامان به زه خپل ټول خرڅ کړم تا مې چې خرڅ کړو دلته سو کور زده چم زرزه دا د دې ګیم تر ټولو اسانه طریقه په دې هیله چې ویډیو خوښ شوی وي او که ویډیو خوښ شوی زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ځل بیا هم درته وایم مننه خیر اوسه ته بیا دمې خدای په امان.